تماشا د خیبر ټلی ویژن ګنون کتونکو تاسو نن سبا زمنګ دا تماشا ګوري نن زمنګ خاص تماشا دا وغدا فلمی تماشا استاد وای چی دا بلا تماشا تاسو پیش کوین د فلمی تماشا په کیسو مقصد جوړیږي یا سکار جوړیږي یا خبر جوړیږي زسه کوم چې فلمی تماشا چې ګرن کتونکو زمنګ فلمی او دنیا دا او یو دنیا د یوې زمانې نه فلم ګوریوم فلم لیکیوم فلم کې کاروم کوي د فلم پروډکشن هم کوي د فلم ډایرکشن هم کوي د فلم ټیکنیکلټیز هم ګوري او د فلم میوزیک ډایرکشن هم کوي نو زمنګ چې کوم فلم انډستری د ګرانو کتونکو خصوصا د پښتو فلم انډستری دا تقریبا د مډ 60 نه یعنی د کا 1965 نه والی چې دا سرازی بیا خصوصا 70 کی دا غي نه پس د دې ځان له خپل تقریبا 55 کاله د دې تاریخ ته ګڼ شمیر خلک چې کوم دي هغه دې سره پاتې شو نن دې تماشا کې موږ ولې تاسو ته خیو چې زمونږ فلم انډستری د پښتنو یا پښتو فلم انډستری کوم چې بنیاد په کراچۍ کې او داغې نه پس بیا لاهور ته راغله نو دا دې کې کوم خلک وو چا کار وکړو کنټریبیوشن یې څه وو کوم خلک مخکې لاړه کوم خلک پاتې شو د زنانو رول څه وو هیرو هیروین ویلن سایډ رول داغې نه علاوه ټیکنیکل دې باندې ګرانو کتونکو یو سیز موږ یو نظر اچو چې یاره دا ولې داسې وشو یا دا ولې داسې روان دي یا دا څنګه شروع شو بیا تاسو کته چې یو زمانہ وچ سٹارټ نو یو ډیر لوی یو انقلاب راغی پښتو فلم انډستری کې چې کله موږ د لومبنو رزه د پښتو د فلمونو خبره کوو یک اوربل دیدن ارمان داسې اور پسې جرازی دکان دا هغه فلمونه ګرنو کتونکو چې دی په دنیا کې او چاپ جوړ کړ زمنګ کلچر زمنګ روایت زمنګ تاریخ زمنګ هیروز زمنګ لوی خلک هغه دنیا ته هغه پیژندګلو کړ بیا چې کوم دی یو ڈاؤن فال راغی منگا لگ بالکل پختو فلم انڈسٹری آلموسٹ ختم شوا بیا رو رو دا فلم انڈسٹری کوشش دا شروع دے چہ دی ریوائول کی گی او دا الاڑی گی اس دی ٹول خبر پر شا باندھی چکم ٹکی دی آ کے سر لگ ڈیر کوشش منگا نن کہو چہ منگا دا طرف سے آخر منگا دا فلم انڈسٹری پر حوالہ باندھی کمزائی الاڑو کدا شیخ کی گی نو سنگ خکو او دا نوی جنریشن دا پارا آگا خلق چاہ 2000 کے پیدا دی 2000 نپس پیدا رہی نن سبا ینگسٹر دی شل پنجیش دیش کال عمر الکانو جی نے کہی چاہیے تو لگ پتہ لگی چہ زمنگ دا مخ کی خلق یا تو زمنگ مشران یا تلان ہیروز ہیروئن دا سوکو او دی وکار څنګه کو نن زه ډیر زیات خوشاله یم اینڈ آئی فیل ویری آنر چې موږ د فلم انډسٹری داسې یو فیمیل ایکٹریس راغوښتې را چې د هغې یو مین رول دی د فلم په کامیابۍ کې او چې کوم سٹارټ کې کوم فلمونه وشو هغه د هغې بیک بون و تاسو ته پته ده هر میشه چې موږ کته تقریبا یو دیرش کاله خو مالی ده چې کله به د فلم ټایټل راغی چې بلاندې ستارې به ولیکلی شي نو بدر منیر یاسمین خان آصف خان شاهناز او اخر کې نعمت سره دي یعنی دا یو داسې سیزو برینډ او برینډ د فلم د کامیابۍ د نوم د هغې هغه هیرو نن تاسو په تماشا کې مخامخ ته زه ډېر په مینه باندې هرکلی کوم ډېره محترمه شاهناز بیگم شاهناز بی بخیر علی وعلیکم السلام تاسو څنګه ټیک ټاک خیریت خوشاله زه نن ډېر زیات خوشاله مخه ستا پر تاسو زم ډېر زیات خوشاله غي باندې خوشاله ما تاسو ډېر پس تاسو سره ملاقات شو او شکر الحمدللہ بالکل شکر جو دینو ملاقات موشي او منګه د پاره ما پروگرام د پاره خبر دی ټي وي د پاره دا فخر او اعزاز دی چې ماشاءالله په سلونو فلمونو کې تاسو ماشاءالله کار کړی دی ډېر لوی کاروم کړی دی په کارداري چې لکه موږ نن تاسو ته دا غيو استاینه وړاندې کوو ډېر مننه درته ډېر شکریا ګرانو کوم کو فلم لیکوال تاسو په تر هر ځای کې ډېر امپورټنت دی دا غي پلاټ جوړول دا غي لیک په حوالہ باندې یو سوچ کول بیا تاسو ته پته لیک کې بیا ژوند کې چې کوم مخامخ خبري هغه اوچتول بیا میسج جوړول دا ګران کار دی او دا چې کوم سړی ماشاءالله په سلو نو سیوا فلمونه هغه لیکلي دي اوس هم لګیا دي او هغه فلمونه کوي او خپل کار کوي څوکې زمونږ د خپل د دې پېښور سړی دی نو زمونږ د روایتو نه زیات خبر دی زمونږ فلمی لیکوال او ډېر کامیابو فلمونو لیکوال ډېر محترم سجاد علی سجاد ډېره مننه مننه سر ډیر شکریہ ابتابان دمو روز غلولی مونږ وځه خیر دی یار تاسو مینه و سر خا دا خدا نو بس ډیر مهرباني جی دا و شو یقین پس ګڼو کتون کولو غوا تاسو ته پته میوزیکل انډستری دا د مونږ فلم انډستری کې میوزیک ډیر لوی کمال دی ډیر لوی رول دی هغه په سندره کې دی هغه بیک گراوند میوزیک کې دی یا د میوزیک په حوالہ باندې یا سندرې په حوالہ باندې تاسو ته پته مونږ ټلویزیون میوزیک کې دا سي د ریډیو میوزیک کې بیا زمونږ د
سټیج میوزیک کې او فلمی میوزیک کې د زمکه آسمان فرق دی منګه چونکی کم دی د خلک په میوزیک حواله سره دا سیس چې موږ نه رورو رکیږي خدا سي خلک شته چې غي دا سیس ژوندې ساتل دي کامیابی باندې ژوندې ساتل دي او بیا زموږ دی شخصیت فلم لا ډیر کار کړی دی او دا سی مطلب ماشاءالله چې ډیر مشهور تاسو بیا چې خبرې کوم وایم چې کار کړی دی تاسو ټول پیژنې میوزیک ډایریکټر ډیر محترم زرم محمد زرو صاحب ډیر مهرباني زرو تاسو نه ډیر مننه جمشید علی صاحب شکر شاله وسه تاسو خدا سينو میچ افسر تاسو خلک پیجن نه غوري زرو زرو ورسو کوي او چا دا سوي هاي زرو دادي او تاسو یقین وکړئ ډیر داسې شي چې کله زه سوکوي چې را زرو کړه خو زرو دادي دا پرون خبره کوم والله پرون هم داسې دا داسې زونه دي خلکو زه شاب باندې ډیر خلک کنه ځکه موږ د پردی رستو یو کنه پردی شاته او یو سنگر راو دغه چې خو د پردی مخ کې ټول خلک کې موږ رستو یو بل جی محترم ملمنه جی مونږه راوخته دا د ټالنټډ دا ملګری دا خجینه دا وری مو ویلکم ټو کائنات ډیر مننه ډیر مننه ماشاءالله تاسو خو زما دونه تعریف کوجی نه کنه مننه ګور خیبر ټی وی د خزو تعریف لم زه ساتلې نه جناب مننه سو خنه الله تاسو لری ټولو مر لم د پاره ډیر مهرباني شو شکر دې چې رالی اوس دا جنې چې ټول نسو خپې جنې په دې پروګرام کې او د چا چې دا ماشاءالله شاګرد اولاد هغه دې ډیر محترم او زموږ د پروګرام رڼا ماستر علي هدر السلام علیکم خاغلی محترم جمشید علی خان په خیر اغله تاسو څنګه په خیر خجور تک ما بیا د بی خو نکړ چې ما د ستا شاګر دی اولاد لکه بیا د بی خو نکړ کنه اوس زب چې سم و ما رښتیا به و ما او مایک ته به باکه دا ما دا څه بنو ما ډیر خوند وکیا اعظم لومبه غوزه بيبي ته شناز بيبي ته ستريمي شي وایم ډېر زيات خوشحال شوم تاسو یې کینو کې په لیدو مو ډېر مو د پس مونږ یو ځای شو په فلم انډستري کې ډېر خې خې ورځې تیر شي ته جات صاحب خمل ګره دې خوشحال شوم په خیر علي ته جات صاحب او زرو خو زرو ډېر خلک پدا دوک شي دا زرو زرانه د کسړې دې ما وی چې دې به خبره کوي خو چې کله به کوي خو دا خدای چې لګزر وکړه خجی نو خدا دا نو زرو خزه دا کسړې زرو ماشاءالله دا دې پچوندې باندې تاسو ګوره چې زرو سړې دې ماشاءالله زما تکړه شاګردانو کې قابل او هنرمندانو کې د هارمونیا ډېر خغي ماشاءالله کله کله ور سر دا आवाज هم ډېر خلا لري خو هغه په خپل ځای چې دده کې لزري به وي اسې نه وي نو څومره چې د کائنات به بي تاسو وي کنه نو زما لیدل کتل به شي خو زما له غوندې روجان دې طرف ته ډېر کم وي کنه زه بیزی یم خو له خاصه ما ته دا کار یو چې د دې پر راتلو کې په دې نا وخت راتلو کې لا لیټ راتلو کې چاره وجه دا د زرو کی سره ده ول چې دا د زرو سره درې سلور کاله په باقاعده شاګردۍ کې بالکل زما استاد دی ویری ګډ ویری ګډ مایسټر صاحب خبر اوره خبر وړي کلیئر کړو ته د سنه سینما پیجن یا زتام پیجن نه د سنه سینما خو زه کنه ما نه ما دا څه کارو شو یو خبر یو کله رستو کو 78 کو بی بی یو خبر 78 کو دا خبر اور چې سجاد صاحب مونږ برازو مونږ ته دا پروگرام ستاسو دی چې مونږ بتاو نه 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 کوي ته ما ته 78 کارو شو دا څه کارو شو یو سړی گاډه خرڅولو جی بس ولاټرا کو 400 نو چې په چا خرڅولو هغه دا سرنګ روډ ته دا څه کولا روډ ته ویست چې هغه ته اوس ډرایور کې چې گاډه وګوره سنگر باندې نو چې گاډه لګته شو گاډي نه باډي هوا یې وړه باډي چې نه هوا یې وړه نو هغه سړی پیرا او دنګلا چا چا غستو ویلې استاد او درېګه چې باډي یې وړه ورته ته باډي پرې دا ته که شو ګوره یار سپیډو ګوره اسکر صاحب تاسو چا سمړ مثال نو مورګي کنه جمشید صاحب نه مړي مونږه تابعداري ما ته ګوره جی مونږ د ماستر صاحب بالکل تابعداري خجی تاسو مې راوړی خپل مل منو سره اوس تارالو جی خیر دی یو بریک رم نو جی او ماشر صاحب ګرمنا اعظم خان میں نہ پیسوں نہ بغیر نو کرے اعظم تھینک یو ډیر مرمنی ګرن کو تنکو دغه د زمغه تماشا او بیا رازو یو بل تماشا تماشا د خبر ټلویزیون تماشا او نن دا ګرن کو تنکو ډنګ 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 فلمی تماشا یہ دیکھنے آئی ہے کہ تیری سزا نے میرا حوصلہ توڑا ہے کہ نہیں مگر تجھے مایوسی ہوگی یہ چٹان آسانی سے نہیں ٹوٹ سکتی تم نے نندنی کا ہاں پکڑا اتنی طاقت آ گئی تم میں تاخیراتوں کا
सकचिन से तांबच शवे दे। तुम और मुझसे रोटियां पकवाओगी? आज तक मैंने अपने हाथों से अपने पांव में जूती भी नहीं पहनी। बख्तावरी तो बख्तावरी तो चोर किश्ते पर तूफान की के रश्वा। ये आपकी गोद में क्या? मेरा बच्चा है, जरा बीमार है, बच्चे की भी तलाशी लेंगे। डेरा मोहतरमा शानाज संगी जी, तबियत ते संगे रे? बिल्कुल उस्ताद, सुधो आगाने नहीं दालना करम दे जोड़े ठीक ठाक खुशहाल कर अल्लाह। हम कब जैसा ताल्लुक जी मुंगा पेशावर सरा पे खास पे खौसे ताल्लुक जी कलन लाहौर ते लड़ाई जी जतनो मा 80 के 80 के लाहौर ते लड़ाई आओ ख्याल में दक फिल्मों पे ख्याल बने ते लिए आओ ख्याल में फिल्मों बिल्कुल खा नु चाबूत ले जे के जमंद पख्तनो खे डेर ले लाजदा शात प्लार मोर ओ बिया रोड चला क्रशन कोपता चोली ना लांजो खो वाके माता दर ना पोरे दा खा हो जमा डेर ज्यात शौक हो सही है और परिस्तार फैन चरा चौम नागा बदर से वो माशाल्लाह यास्मिन खान ने खुद वो बखे माशाल्लाह असफ खान ने मसर दे ओले कत मेजर माशाल्लाह मैं जे जब खा मखा इंडस्ट्री ता जब न चे इंडस्ट्री ता ब्याज लाड़ा मनो टोल सरा ब्याज मिलो शो मलक प गेट पर मुश्किल बांध लाड़ो आ खबर है जो खबर है जर की के खो वक्त पकी लगी डेरा मुदा पस ब्याज लगा स्टूडियो था लाना कम स्टूडियो था वल्लाड़े पहला शानूर स्टूडियो था ओके नागे के माता बदर से मिलो शो दफ्तर ते वर आलम नो दफ्तर ते जदन न लाड़ा मत वी जिने से लरा गले मैं जी मैं जमा डेर शौक थी ता सर यो गाना होगम नोर को न पोई दम गाना द सर होगम गाना द सर अलग फिल्म की होगम मत वी बारूदा होटल के कमरा जड़ल نو داغه نه پس د الله کرم او بیا اجسته به سم سه وو زما کم استاد دی ماشاءالله هغه بیا دا دی نو دی عزیز وره صف خان شیروانو والا بالکل نا وی بیا ز فلم کې واغ سم دا غز دا میدان کې او داغه نه پس ماشاءالله اوس عوام دې چې تنه نه پورې مونږ برداشت کړي دام دا عوام مهرباني دا فلم تاسو کوه لوی لوی نامي وکنه عزیز تبسم سه نه علاوه سوکو دی فلم کی توصره ڈائریکٹران ہاں جی ڈائریکٹران خو انیت اللہ صاحب انیت اللہ خان بالکل سید اسک سیدی صاحب صحیح ناصر رضا خان صاحب منتظر علی خان خو د زمانہ کې منتظر علی خان صاحب هغه سره ما تقریبا یو سو فلم نه کړی دی اردو بالکل ہاں جی هغه لک منتظر صاحب سره او دا تقریبا هم دا کسانو هغه ټیم سره ناصر رضا خان او دا سه لک کار او نور دي زمونږ دي شو بز لوی نمونه کې کوم خلک لک بدر منیر صاحب او اسف خان بدر صاحب او اسف خان صاحب او نعمت صاحب لکت میجر بیدار وخت وخت بالکل هغه سره هم تاسو ډیر کار وکنه کا غز میدان کې پہلا دا سره او غز میدان کې را سره کم کار وکړه کله ما سره هو انټری نو ما زی پینټر وا هم کنه غړې پټ شوی نه پاره باندې نو ما بیدار چراش نو زاغه پینټر وخم هغه لاړو سټی پرې خو دو وې زه خدای نه وی جنې نه وې دې نه خو زوال نه خورما بیا وتا جس ته بسم سه بو وې چې دا جنې نه دا یو کریکٹر دی ته کریکٹر نه وال خو تر جنې نه وال نه خو دا مسلې زمونږ د ډی ریل دا ډی ریل سر دا مسلې دوم ډی ریل چې وای نو بیا کریکٹر دی دا کریکٹر دی هغه ټیم کې ډایریکټران دا سوچا غلکا مختاج نو ډایریکټرانو ولی چې سیټ ته براتل نو مخ کې ټول اکټران ټیکنیشن دا براتلو ډایریکټر به رستو راتلو ولی هغه ځکه خدا فلمونه هغه ټایم کې کامیاب او ځکه چلیدل او دا هغه به سکریپ او دا هغه لکه یو میوزیک به بیا رو رو دا هغه لکه ماحول بیا چینج کیږي لاندې مې چې بیا دا ماحول ته چراغلو نو دیکھ سو شو چې به موبایل لاس راغلو او سار سړی په موبایل کې هر سګوري خلک بدل شو وخت بدل شو اکټران بدل شو نو اوس ماشاءالله فلمونه ډیر ښه جوړیږي ښه ډایریکټران دي ښه رائټران دي ښه میوزیک ډایریکټران دي
خیر ٹران دیا ہو مونگ آگ ٹائم سر لکا یا گو اس دارے چو اوسم لکا شکر دے لکا دا کار شد خان راغلو دا نور کسان دے نوی نوی شد خان نو دا دیر دکا دے دا ٹول لکا را لنو شکر دے اس لکا زامن چکم دی کنا فلم لکا اس فلم فلمونا خجوری خان نسیم خانو پاگ ٹائم کے نسیم خان آگا با نم بانی با فلم خرسے دو نسیم لگ زین لگ تیزو تیزو تیز خو ناصر رضا خان سے با آگا ہم تیزو دیم لگ زین لگ تیزو خواہ صحیح سے با دیر تیزو کار باندی پوئی دو خواہ دل بیا بی بی رازو سو فلمونو کی کارو شا خود دیتی کتا سو دیر خکولی خبرو کنا مخ کی دا فلمونو کی ہر زی کی جی پروفیشنل لائف کی مشری کشری تاس تا پتر نو ما تا خیاد دی لکه زه 19 الحمدلله دی فلم انډستری ته تل راغلی ما تاسو سره ملته ملاقات شو جلال الدین خټک ته خو بخیا غه زمانہ کی او تاسو هم ینګ غو هغه کی نو هغه ټیم یو عزت احترام احترام هغه صرف د دینو چې د هیرو د هیرو نو د لیکوال احترام د هر میوزیک ډایرکټر احترام چې بچا فلم کې کار کو دا غي احترام هغه زه پوه شم او بیا چې کوم ډیر زیات کوم ډیمیج شو کنه چې شی ډیر زیات خراب شو شاناز بیبی اگر دین خراب شو چې مسله دا چې موږ دا دا نه وایو چې اردو سپیکنګ یا هندو سپیکنګ یا سندھ والا سپیکنګ د ډیر اکثر خصوصا د اردو سپیکنګ قزو پښتو را اکثر ډیر لوی ډیمیج شو نو هغه باندې بیا باقاعده د سټیج خلق راغلل موږ خلق د سټیج نه کړې ما یو ځل په خبر کې ټو هغه سټیج شو کړې وا او ارشد سلیم ما ته لاړه ما لالا سردار خان ما ته دومره خبرې وکړې ما ته تیچ عوام ته لکه داسې اوپن راغلې ستا فلمونه به څوک ګوري تا خو خلکو ته ځان شو کو اوس موږ څه کوو چې موږ د سټیج نه خلک راغواړو هغوی سره ټایم نه وي هغوی راته ماښام چې څه دوه بجې راشو نو ماښام نه ته جزه خو ځمه زما شو ده د خو شو له ځمه هغې سره به ته کار څه وکړې یو انسان ډایرکټر هغه یو سوچ کړی وي چې یاره زه به یو ښه کار کوم یو ښه سین به پکچرایز کوم ریټر به ډېر محنت کړي چې یو خوا ته د هغوی فلم لګېدلی وي بل خوا ته ورته شو کوي ما ریکټر باقاعده زمونږ دا فلم چې وبیبي یقین وکړي زمونږ د پنجاب یو ریکټر به تاسو ته پته ده او زما سره خو دومره دوستي وکړله د فلمي انډستری ملګرو چې څومره زما تعلق و دا شل کالونه زما تعلق و د هغې سلی زبردست راکړل صحیح خبره ده زما په لومړي ځل فلم لګېدو مونږ یو کوشش وکړو کوشش وکړو صحیح شو ما لف تاسو ذکر هم کوئ نو چې کله زمونږ فلم خو د دې مطلب دا دی چې واقعي د دې فلم نه خلک یارېده ور زه خو صحیح خبره کوم صحیح خبره دا لومړی فلم دی چې دې دومره خلک وي رول چې دې دپاره خلکو نه نه ورځې شوګانې کې شوګانې کې خو بالکل او هغه ایکټر خو دې کې یو ایکټر داسې ده چې زه بیا به نامه واخلم بسمه چوهان زمونږ د فلم مینه هیروین چې وا تاسو یقین وکړئ هغې چې نه وي چې نه زما فلم لګي د دې خلکو ډېر زیات تاوان شوی دی د خلکو ډېر دان کړولی دی زه څنګه راشم شو ته واحد ګور هغه موږ سره هغې خپل پښتو هندو وکړه دغه راشي که نه زمونږ د خپلو کې دا مومده کسیس ته اشاره ده که نه دا غور شاناز او دا بیبي نه تپوس وکړي زه پوه شم دا شاناز بیبي د کاڼې کرښې خبرې وکړې دا ریئلي ما په اړه باندې دا تاسو لګېدلې چې بھائی ستا یو شعر اروا دی او لکه پروفیشنلزم دا دی چې زه خلکو ته ځان ولې داسې مخامخ یم چې ما خلکو ته ځان وخوو سبا نه چا ما زه خراب دي نعمت سره دي تر اوسه پورې نه دی راغلی نه دی راغلی نه دی راغلی یو شخص دی زموږ پښتنو کې نعمت سره دي نعمت صاحب نه دنیا خلکو ورته فرونه بالکل نه دی راغلی بالکل صحیح دی دنیا خلکو ورته فروغ خا سجاد دا راته وایي چې سانه فلمونه دي دی وخت سره خو تقریبا د اوس کوم فلم لګېدلی عشق لیونی 71 فلمونه 71 یو یو 71 فلمونه او دی کی جی اوس کوم یو لګېدلی اوس عشق لیونی عشق لیونی دا لګېدلی ښه دی کی تقریبا 18 فلمونه ما خپل ذاتی لیکلي دي کہانی او ډایلاګ ښه او باقی چې دی ډایلاګ به مې لیکل زمون د فلم زیات تر بدقسمتی زتا اوس ته چې څه ده زمون لیکوال چې دی هغه د پنجاب سره تعلق ساتي زیات تر زموږ څومره ډایرکټران چې دي صحیح ټرسٹ په غیبه نه کوي صحیح دی حالانکه شروع نه زموږ پښتو فلم بچو دا غی لیکوال بم پښتنو دا به د پښتون د کلچر نه خبرو د پښتون د ماحول دا ته سر محمد خان ته وګوره کنه سوابین سر محمد خان پیجن د ټاپ فلم ته وګوره سمرا شنواری سے بو مراد شنواری سے ته وګوره د سر محمد خان ته وګوره لکه بهترین فلم ته وګوره او هغه په خپل کاروم کړو نه سر محمد خان ادي ریدو خبره کوم جی خو مونږه غا هار نه دی منل لکه مونږ ماته نه دی منلي د پیښور مونږ کوم لیکوالانی مونږ ماته نه دی من
په دغه دور کې ما فلمونه لیکلي چې کله کله هغه انکار کړی زموږ د ډایرکټرانو نه ما فلم لیکلی سوداګر سوپر هټ زرو صاحب میوزیک ډایرکټر و د هغې نه پس یو بل دیدن خانه بدوش دوباره چې موږ جوړ کړو نوې ستوري باندې نوې رنګ زخمونه لکه داسې ډېر فلمونه مې ولیکل ستا محبت مې زندگی ده او زړه دی که نه خیر دی زما د فلمونو نومونه هم دغسې که نه چې هغه اخوا دې خوالګر نومونه نه نه جي دا خو چې زموږ د کلي کیسه وه شیخ بابا جی زموږ کلی دی جی یو ټوپک سم قانون میوزیک ما کړو دا تاسو میوزیک کړو ماستر صاحب دا غي میوزیک کړو سوداګر ضرور سوداګر دا واستا محبت می زندگی دی اکی خان صاحب لري او دا گرینگو چا کړو هغه به شیناز میډم ته پته دا غما تم پته نشته اکی مو سره ټرای نه کنه دا دور هغه ما به مخکې مزه خبا فريدا خا نور مشهور سينما ډیر دي جنو چې نمونه اخلم اسې ونجي ونه فلمونه ډیر شه دي کې سبا ما نه هیرم وی او ډایلاګ ما چې کوم زما مال سٹارټ چې دغه چې کوم مال چانس را کړو غاری خان صاحب دا غي نه پس رشید خان زره غوښتم او بد قسمت سره هغه د ریل د کیمرې فلمونو دواړه خلاص یو بل نه ارتست او زوړ دی عارف زیبای عارف زیبای چلو مخکې مخکې عارف خان ور زموږ عارف خان ما په بیا دا غي نه پس لکه چې فلمونه فلاپ شي بیا رائټر په کور کې نه کنه نو بیا ما ته چانس مله ملو شو زموږ یو رائټر دی هغه اکثر تختی فلم نه هغه اکثر کله هغه ته مسلوبیات نو ما ته پکې چانس ملو شو خاندانی بدماش فلم کې حاجی نادر ډایرکټر عثمان صاحب درو غوښتم شاید عثمان صاحب نو هغه فلم زما د کامیاب ده سوپر هټ شو دا غي نه پس بیا دا سلسله ګندګيري نه منم زخمون نه ارباب صاحب سره څومره فلمونه مو کړ جرم او سزا ګڼکپ زندان نه ګڼکپ مې نه دی کړی نه نه تا نه دی کړی فلم ونو ګڼکپ ونو وو کنه ما خیا کې ما خو ما خبره سپیزه زلا کتلې ما به لکه میجر ډېر خو اخو زه خو کم خسړې به کته غلې به جیب والو هغه وخت نه زړی خدي زر محمد زرو هغه په کار درته خلک ته و پیجن یار ها ګرون کتل ګدا محترم زرو دا دی مونږ وایو کنه زرو میوزیک زرو موسیقي زرو هغه زرو دا تاسو وایي زبودا سړې وای خو شي کنه ما ماشه سه خو بډاګان یو خدا زرو له حالت کنه وای دا ماشه سه په شاګرد شاګردانی کولا کې جی سر زګو را وسم ما اوس نه دی ویل ما هو الله ګر کړل زه ستاسو کار ته روان یم ته مو څه ګورې اصل کار ته ها ترې اول خو ماشاءالله گران کار دی میوزیک کول جی او بالکل شوق دی بس شوق ورته وای اوس شوق بس هی خلا کوچ اوس یو سړی دی مو خو دی اوس دای بس روزګار دی دا ویو بس دا سور فرق دی نورمال میوزیک او د فلمونو میوزیک یاره پر خو ډیر زیات دی لکه زه وتا تاسو لکه زکه او اسمان زکه چې یو عام شی کې باجه دی مخ ته پرتی یو کار کې کنه بس صرف دیکور کې زما بس ختم او د فلم خو ډیر مشکل کاری هوټل سچويشن کنه پاغي باندې کار کولې بس ستوري درته وی چې را دا چلې دا چلې پاغي باندې چې کار کې نو ډېر مشکل دی لکه د فلم لکه سیکوینس سین وایز دا غي ستوري دا غي بیک گراوند دا ټول لکه یو کس کوي او بالکل دا میوزیک دا کار دی موسیقي او جی اوکي ها ها نو پدې کې دا چې لکه من کله دا کو لکه من کینو ډایرکټر سره کینو کنه د فلم ډایرکټر سره ارشد خان یا مشهد عثمان یا لیاقت صاحب کنه سجاد بیدی دو سره کینو د ټولي د غراتو استوري راته بیان کی شعر ادا دا کول پکار دي کنه دلته دا غان راځي غي د پاره بیا شعری پیدا کو دا غي د پاره بیا ترزونه جوړ کو نو ترزونه دي کور بیا غي کی ترزونه لکه مون خو خو چیر دا ترسخه دي دا اوس ما یو فلم کړو دا ارشد خان ته بدماشي د خیال کوا بدماشي د خیال کوا یو ډیر انټرېسټینګ دی ما ډیر خوښ دی په غانا په کې مشهور شي مو د خولي خولي د ثوابي هاي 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 او د کتل د خولي خولي د ثوابي اچ ثوابي یاد کړنو جمشید سره د ثوابي دی کړم ماشاء الله خامو خانو اوس نه زمو د خولي خولي د ثوابي د ثوابي وخت شاناز بيبي ما ته وي ته ډیر سمارټ شلې وي دا وګوره او دغه نمبر سره اوسه په ماشا الله خدای دا بیا سره ډیر به غلا دې نه مخبر نه کړه خدا سدیا تاسو ګر نشم کولې ډیر ورخته ما زړه زړه بچی مې دي زړه زړه وړي ورخه دا دې دا خپل مې والي جواله ده السلام علیکم
تره دي زي مشاي نه نه جی الله دې نکی ما به خکار دا پروگرام تم پرې دا کنه دا پروگرام ما ته سر اگي دي نه نه دي ټي وي کې صرف ما پروگرام چې کله دي کې ډېر خوند تره منډه کې يا سر اگي قدر سره ني دي نه کار والا هو مال راګه زړه زړه بچي بي یو خبره کوم و زمون پروگرام ته شنو ما ما را روان دي او هغه چې څوک ملاو شي هغه له پیسې ورکړي ورو دا څه کار دي چې دې پیسې کړي برکت دي دا ورځ دا که څلور زره پیدا کو ګوزاره پیو شي وای و زړه زړه بچي وي دي په دې بشو نګ دې غره ته ما ګورې سره ولا پات کار سره کې نه ګدخ پې چته بال بچپدی رونه خويندې بدی مشران کشران بدی یي سوکستا نشته چې تاسو په سپټال نه نه سپټال نه په خپل نه نه حالته بیا دغه کنه وي اپریشن دی کوم دا زستا وسکیږي خیر دا خو ارزل دا بس غیر قسم دا وسکیږي ورګه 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 نه نه زه به سپټال ته بوزم نه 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 زه به بوزم دا خپل خرچ باندې دا څونه کې ګیر باندې او زه خپل ډرایور سره لګم نه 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 والله आवाज کم متا زه وای سرتاج در سره نه ورګه سرتاج راغلی سرتاج سر بدی ضرور سرتاج ته وسه نه پاسه دې په دې نه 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 سپټال ته دې بوزي کنه څه مرام پیسې لګي دروکه څه چوسه بخیر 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 راځي هر څه چوسه راغه له ګوري له سلام کوم تا دا څه چوسه بخیر یا نه که تراشه څه چوسه دې ګاډي کې لګم اخبه مو یا ما یې څه چوسه سره دې ګاډي کې لګم یا خدای او ماشاءالله دا ګوره جی ماستر سی بوتول دا مونږه کله کله دا کیسه چکو کنه دا یو سیس د پاره مونږه کوم مونږه زه درمان شینو له خدای ډیر عزت ورکی لوی سړی دی دا دې د پاره کو تاسو کوم دي بازارونو کې وګوري کنه ګاډي نه منډه کی چا بدل ترنګ لګولې چا به ماشومان رنگونه لګولې سوق به خکته سم لولې سوق به غکوړي او سم دم رو موټي اته چې وته ګوري او بیا خصوصا د جمعې پر ورځ باندې جمعات نه بار یې مونږ خو غلط موسکو جمعات د بار چروزو ادور دره ماشومانې بار سم هاي هاي کاروبار دې جوړ کړی کاروبار یې جوړ کړی دا کار کوله زیاتې غړي ما سپورټ کوي دا سه خلک ګوري دې ما سپورټ کوي دا سه خلک ډېر مهرباني وي اولې له ګوري ټول ډراما کوي او کسو کوئی چې دا زپ دې باندې کوم چې جی ما ته بچ ته جنت ملو شي دې سیس کی جنت نشته و دا سه ډراما کوي اسلامي تور باندې بلکې حضور صلی الله علیه وسلم د دې منع کړی دا منع کړی دا بالکل منع کړی دا دا قسم نه القاسم و حبیب الله دا قسم ګرځي کنه دا الله تعالی دوست او سوجي موږ ډېر مشهور شوی او بار بار ګونو کې په دې نه بار صفه صفه بوکو منګه د دوبه نه ټول لوس غلولو د دوبه ګوره موږ د پاره موږ پاکستانیانو د پاره دا د شرم خبره ده د دومره لوی چې اوس ته د ماشوم نه والی تر شپې تو کال او یو کور پر سړی ته دوبه ته نه په ویزټ لشي او د پرمننت شي قطر دوبه تم د بار وره دوه د شرم خبره ده او هغه ټولې چې بار کړه دا وای کنه او څه سره له انده سوزي سر دا خپل قوم خپل ملک بدنامول دي حاج نه چلاړ شي هغه ټول یل تکی رانی ولې دي هلته ټول رانی ولې دي د ټول نه سیوا چې کوم هغه نه خیر وخته ولا بیگرز دا دا ټول هغه کړي لګلې دي ها زرو کم کم بیا زما چې سیو لازم کم یو مشهور لکه چې ته وایې چې زما ډېری مشهوري سندرې دي د هر چا په خولې دي مزي یا خو ډېری زیاتې دي بس یو سوما ته لګوي زما یو البوم پیاله کړو خیر پیاله خو بدا خبره وکم چې نن زما سمره شهرت دی یا ما سوک پیژنې دا د ماستر علي هدر سه ماشاءالله برکت دې زکه دا زما استاد دی ماشاءالله او دا غلار د ما ته خو دلی ما د سر ډیر میوزیشن لکه کار کړی دی شهید ما د سره هارمونیم غو بیا ما کی بول غو غا ریس یا بو خال ملک سټوډیو غو لوی سړی دی ته وي یا خپل استاد او خپل هغه پټین او د دینه بعد بیا ما شین اسمان زری زری د ناز اقبال او پیل البوم کړی نو هغه نه بس شین اسمان زری زری بیا د لږ زاده سه یو
دغه ډیر کلامونه ما ریکارډ کړو هغه کې ودا چې دا وختونه بیل اتانه مازیږي نه تیریږي هاي جانانا اوکی او دا غنه بعد د ګلزار سره مې البوم کړو چې یو جام یو جام ساکی خمار میکا ماشاءالله قرار هغه نزی اکبر ولا سندره کنه چې د مخ کې او جیو هغه نزی اسمان زری زری د سرو زرو تنابونه او جیو بیا د بانو ډا کسنه مالا جوړا کسنه مده چې ډیر سندری دغه وی چې دا غینه با چې هغه موکر به زنه سیم سیو وکتم زغونه پیجندم نو نسیم سیو را پسیرین کوماتی ته زروی ما یو جی تما سره ملاو شو چور سره ملاو شو نو زو فلم انډستری ته نوم را لې هغه ټیم اوکی نو زو نسیم سیو بیا را وست اوکی نو ما باندې فلم وکړو په یور نیو سټوډیو کې غلامی نه منم نو غانی چې ما کلو کړو بیا صف خان سیو مخې کې ونی ولا ما نعمت سیو دی هغه ټیم ما دغه میډم هم پکې واغه فلم کې غلامی نه منم نو دا زما فیل فلم میډم دا شو کو غسانا کو نہ فلم کی ماں کہتے لاہور کی میں ہوگا غسانا کے بولو نہ کہتے ماں بچے کم فلم کی کہتے کہ نہیں نو داغینہ بعد بیا ارشد خان دے سر لکما ڈیر زیت نہیں صحیح او داغینہ بعد سجاد بھائی دے سر شہید عثمان سر سجاد بھائی خسنے سجاد بھائی نے زیم پریس مگر نہیں سر بات کو سکینہ استم دیو ایک خانو دمای زور مر گرے ول تکی من سے فوٹوگرافر جلیل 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 میں ولد ہے مولد بل چنگریز میں تک ولد استاد ایڈیٹر نے ڈیٹر سے امپریس شو یاسر زمان او یاسر نما لگا صفا خبر ہے ہوتا تو پتہ سوات سنائی ما ما خواہ شے اشتنا اگلے رازو نو تو سے ماسٹر لیڈر پی جن کنے پی جن تم من سرن دا خبر صفا کا ولے نہ پی جن ما دا بسنگ نہ تد نہ تپوسو کچ دا دین کار سنگ او کو شب دن تپوسو کا دا چکم دے زما دوستا دوستا دے زکہ دی نا او ہوست دا تو تپوس تو کچ لکت وی چتا ما توی چ گورا دا زما استاد دے د سر ز پر سٹوڈیوز کز ناس تپاس دے ما او وی چ دا جنے خو جم سے ما ننو کتا نا تو تپوسو کچ دا یا زدا خبر او کر دا زنه پیجن اللہ گون دے بی بی ک استاد خو میڈم دا محفل رنگ بلک بدل کو وقت چې دې فهمي څه په مالته نه لګې چې دا هو کو یو غزل سیا دی نه ما ته پتر چې ته دا دا چې کله چې کله د ټیم خبر راشي کله سیا دا کار خبرو کې دا اوس شي کوم خبره شو خبره کو تاسو کې کوم دې ګور تاسو بلګ زما کائنات کائنات تاسو بلګ زما و ری خو چې کم ځای کوم درنګینه د جینه خبر راشي کنه دې داس ټوپوې او ته دوه کسان ښکاری یو دا غریب یو فهمي ته خو شي بس فامیسه بالکل نه وای د ګانم چې دوی کتاب ما ته وې زه د محترم خیال بامه سه ویل شوی وای وای هغه غزل وای مچ هغه د ټولو پښتنو خوخ دی او ما چې وختي مونږ غناورو نو میډم ډیر زیات او سجاد بای ډیر ماشا توجه سره ماشا نو زه خیال سپت ډالې کو او دا د سلطان سر څوک شاعر او زموږ مخکینه صحیح دغه کلام دی او زما په خیال کې کمپوزیشن به رفیق لالوی ول چې دا دور خو زموږ رفیق شنوادي صاحب چې دی خو بار علی نه وي استاد په احترام کې یو خسته غزل چپتا گلی غلط شما ستاد لباسی خلی بخندا گلی غلط شما زسوم را سادم سادم چې
چی پتا گلی غلط شما ستا دلی بانسی خلی بخندا گلی غلط شما زسوم را سادا کڑے قسم چی بستا کسی تن رازم ماں کڑے قسم چی بستا کسی تن رازم ستا کسی تن رازم شوق دا دیدن را وستم بیا گلی غلط شما ستات لبا سیخ لی پخندا دلی غلط شما زسوم را سادا مائے دا حسن دا لمبو پسوری خوب گڑے دے مائے دا حسن دا لمبو پسوری خوب گڑے دے ملگرو ما ور پسی زکلے ون توب گڑے دے ما د هغې سنگلی نیسی د کوسی می شړی ما د هغې سنگلی نیسی د کوسی می شړی یاد کا پکم چې تا ډیر مو د خوب کړی دروغ جنی مینی پتا را معلوم شوا ستا دروغ جنی مینی پتا را معلوم شوا پتا را معلوم شوا پوین شومتی وط مبیا گلی غلط شما ستا دلی بانسی خلی بخندا گلی غلط شما زسوم را سادا شکر و باسے دخار خلکو چی پہر سشتے شکر و باسے دخار خلکو چی پہر سشتے مونگا د لوګو تندو کې مئی تو کړی دی د کور ګورې بغیر بل سلیدلی نه دی د کور او ګورې بغیر بل سلیدلی نه دی زمونږ د کلی جنو داسې پیغل تو کړی چارات سلطان ویل چارات بادشاہ ویل چارات سلطان ویل چارات بادشاہ ویل چارات بادشاہ ویل
نشوما سلطان او نباتشا قولي خلات شما استعد اللي بعصي خلي بخمتا قولي خلات شما زي السمرة سعدون زي السمرة سعدون بتا گلے گلا چما ست دلے با سیکھ لے بخندا گلے گلا چما من كمال لخفي ما تقدر وش زبر كان من يا زورا دير زبر زورا بيوي كان استاذ استاذي كان يا ماستر سر درس داس انسان ولي دي چزما بخيال باندي زو خو بیا بیا دير زنه کما ولي دي چې پسل کال کې هم ممکن نه ده چې د خیال محمد صاحب دغه پیدا شي دا غاغه زه څوک دکړ شي پسل کال خو تا ډېر څه کوي دا پسل کال کې پسل کال کې مونږ خیال محمد خیال محمد دی خو نه نو نن چې دا تاسو را د مسک دا فهمی چې کومل ګوره دا یو او یا خدا یو نوی دا غوره صفادر ته ډېر خوان دا څه کول کریشن کنه چې کوم تاسو ما سره تخت لفظ چې کوم ورته وایو تاسو شاعری واورې دا زموږ د پروگرام چې کوم مو ډایرکټر دی کنه او مان چې کوم دغه دی زمونږ پروډوسر ډایرکټر ارګنایزر جنرال مینیجر او دی خو ما ته ګوره د نن د پزاو فامي دواړه ته به بچګه کې خپل هارمونیم سره او ما دې دواړه ستا هم نه وایو ها او بس کاغه موږ تبلغ کوو سندره بابا کوم ستا د نن د پز هم نه وایو خو اوس ته موږ ته دا وایا چې دا جنې ستا شاګرد دا کنه یو دا بالکل چې دا ما ته باکې دا د استاد په نظر ګوري نو زه به څنګه دا دین انکار دا بس اصلا زه خو نه ګورم کو دا ګوري اصلا بچا ته ډیره پته نه دی خو ګورم کو دا شاګرد دا شاګرد دی دا ته دی ګورې دا موږ شهرانه بالکل استاد وای استاد ما وای کنه زایر خیر دی ما ته ګورې خبر خبر کوم جی ګورې جی دا څه وی کنه زما د موسیقۍ چې زما یو خو عملی استاد چې تا ته عملی کارو خي کنه جی یو روحاني استاد تاسو یقینو کې زما دوه د باجی د هارمونی او دوه د आवाज او دوه د کمپوزیشن زما شپږ روحاني مرشدان دي ماشاءالله ماشاءالله چ هغه زفالو کومه ما ته یاد نه وی او زما په کریشن کې هغه اوزي نو مطلب دا چې هغه خیره زه کوم چې صرف ستا میچ نشته صرف خبر مانه نه قربان شم او خبره بیبی نن ډېر خولي نه ښکاری ما چل تاسو ګوره میډم ته راشه دا تاسو نظر خسته نه سیریس زه خو درو نه شم ولې زما وګوره سره تاسو نظر خسته دی او خو مخ کې نه دا جمشه صاحب جمشه صاحب دا خبره نشته زما مخ کې نه تاسو مې نه دی ویلي یقین سروای ما چکل د بیبی روم به فلم ما کتل او جانان داغه د مخ کې مې کتل او غز میدان خو هغه د دوی رول چې دی دغه او لگا مختصر لگا دا غز د میدان مختصر خو چکل غز میدان کې دوه له واغه داس ته پاسه بس تاسو کنه جی یو سیکوئنس روم به چې تاسو راځي په اس باندې کنه جی دا جانان فلمو کنه نو موږ دا خو زموږ د پاره لیجند دی دا کنه ونه موږ په فلم څه پوي دو په انډستری بس نه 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 خو ته نه خزه د پاره شاناس کی ګوره صفه خبره ده خو زموږ د پاره پښتو فلم انډستری کې چې کوم دوه پیلرز دي کنه هغه یا یاسمین خان او چې یاسمین خان د هغه لاقی و چې ستا سوچ مو چې دا نه دي پښتنه پښتو جبه پښتنه براشي او بیا دویم دی چې کوم رول کړه دی او کوم کنټریبیوشن دی او اوس په تاسو ګوري کنه ستارت فلمونه ترشی کنه تاسو ګورئ کنه وربل دیدن در خیبر دا سره زور پسې در اف فلمونه سدي هغه له کوته کې کائنات زیات کم ځای سندرې دل زیات خوند له پخپله در کې چیرې زدا لګوې ما دا لګوې بس یې فیل دراوت سنگ دراوت ټول سنگ مخ نو دا خو ډیره بیسټ پرفارمر دا وره تاسو پته نشته
نه ما سره خبر شو کې دوه پروګرامونه دومره بهترین پرفارمنس ټریک ویلیو کا لایو نه نه هغه ټریک ویلیو ټریک اوس به خبره تر ازو کنه ګوره تاسو ګوره تاسو ډیر خلک چې ده یقینو کوي کم چې اکثر موږ د پاره د سہولت د پاره څه سيزونه راشي چې هغه باندې موږ ښه کار وکړو شو هغه موږ ته بلای جان شي هغه موږ ته نور مشکلات پیدا کوي تاسو څه ګورئ دی جنې چې غانا کړي نو دی په پټرې کړي کده د اواز به سوري هغه به ورته په سور کړي بالکل کده ټیمپو د دې کمزوري زرو ګورې مړې ویل خبر او دا غزو دا مې نو تاسو لګیا قربان کچ ماشر سره ته په دې نوبت قسمتی زموږ دادا تاسو یې کینو کوي بي په ډنمارک زما خو سټوډنټس ماشاءالله یورپ کې ډېر دی اوس چې له چون کې پاتې کې کوم هم یورپ کې ډېر زم لازم ډنمارک زما اوس شاګرد دی نجیب براسا صاحب هغه ما ریکارډ کولو او چې کله ما ریکارډ کولو هغه ډنمارکی سره ما خبرې کولې تیسو جې ریکارډ سره نو هغه زما شاګرد چې ظاهر د سور خدا الله تعالی پر رحم کیږي مهنت په خپل زده کوشش په خپل زده خسور کې برکت د الله پر رحم راځي او ول چې دا سور عطا ده رحم دی نو چې ما غره ریکارډست وې چې را زما دا سنگر دغه په کار دی مالا ټیونر اټو ټیونر مونږ ورته وې کم چې دا आवाज اخرو کم چې आवाज سور کوي ټیونینګ کوي ټیونینګ کنه جی نو هغه ما ته څه د پاره ټیونر ورکې مال زما دا سنگر کمزور دی چې دی پوخ وې نو ما ته وې سور د پاره مالا وې چې به سور دینو سندري ولې وې تاسو یې کینو صحیح خبر صحیح زو استاد جی یو کیو ولا ورکا جت یو کیو ولا ورکا شاہ بھا ضرور دا سر بلا ورتو چا تا وختو نا بلا تا نا نتیری ہے جان دا وختونا بلتانا نتیری ہے جانانا نتیری ہے جانانا دا وختونا بلتانا نتیری ہے جانانا دا وختونا بلتانا نتیری ہے جانانا نتیری ہے جانانا
صبر کلائی کا زرد صبر کلائی کا زرد صبر کلائی کا زرد صبر کلائی کا دم کول چانا نتیری دی اے جانانا تا وقتونا ملتا نا نتیری دی اے جانانا نتیری دی اے جانانا نتیری دی اے جانانا نتیری دی اے جانانا اسلام ماچاڈر پتم او اعظم او درو پتم اوس رازو نمبر دا چا دے نمبر خو تمون دے ٹولو دے نن بعد خپل مورو گورا نن دا شی ثابت کش گورا استاد استاد دی خو شاگرد ہم استاد نہ کم نہ شاگرد دے تکڑا دے ورے کمال دے گولا او گنا گورا کمال ضرور زندہ باد گورا من دغه باندې چې یو کنه چې ته په یو کار پوهېږي کنه چې ته به پوهېږي نو ته هغه سیس کوه خو چې ته به نه پوهېږي نو غاړې ته شي چې کله کمپوزر چې دی بې شکه که دی عام سندرې نه شي ویلی خلکو ته خو دی خو به دومره خو وایي چې دی به خپل سنګر ته څنګه ښایي کېدی نه شي چې هغه نه شي ویلی ښاجي ډېره شاناز یو بله هغه دی څه ګورې چې اوس زمونږ د پښتو فلم انډسټري صفا خبره ته کوم لکه تقریبا خصوصا د دې د نن نه یو شل کاله مخکې داسې مو 2000 نه پس بالکل دا انډستری ختم شو بالکل که تاسو خیالو که زمونږ شانو سټوډیو وا که ایور نیو سټوډیو وا که بل سټوډیو وا ټولې شاړې شوې او خلکو کار پرېښود د دې وجه بنیادي څه چل داسې شی وو چې زمونږ د پښتو کوم ځای کې وه پښتو فلمونه او اقدام ورسره لاندې راغله یاره دې کې خدای هغه دی چې ګوره هغه ټایم کې لکه مثال کې تاسو یو سکریپ لیکئ ټیک شو نو هغې کې به مخکې لیکلې کېدل چې دا راته کریکټر دی دا راته دی دا راته دی دا راته دی هغې د پاره به کریکټر اغوستو خو هر څه به نن سبا دا مثال کې زه فلم نه انکار وکړم مړه لرې کا خوای کا مدې پکې راواله کنه واه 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 صحیح ده ها اوس چې کوم فلمونه دي هغه زیات شوکیان شو هغه هر یو تیر نو پروڈوسر راځي فلم جوړی او بس هغه پکې هیرو دی نو کم چې هیروګان دي زمونږه ارباز شته شاید شته جهانګیر شته د نن سبا نو هغوی ته خو هغه کریکټر ورکړي چې هغه بالکل اډو هغه نه وي نو امین چې کوم پیسې لګي نو هغه مخکې کی شیناز میډم دا خو یو څو کسان دي کنه څو کسان دي څو کسان خبره دي کنه چې دغه بنیادی خبره ده څو کسان دي دا نه هم ټوله دنیا نه ټیک شو ټیک شو روانه خو د څو کسانو نه کنه څو کسانو نه روانه په تعالی کې چې یو کب بند شي نو ټول تعالی بند ده دک چل شي صحیح شو بالکل تاسو خبرو کې ها او ډایرکټران شو دا سي ډایرکټران راغلل ته مې ساه کې ته پروډوسر یې تا به تبا کوي تا به غر کوي صحیح ده که نه او نوې پروډوسر راشي تاسو په خپله ماسټر صاحب سوچ وکئ تاسو هم راغلي انډسټری ته که نه تاسو سره چا ساتھ در کړی دی ستاسو فلم کم بجټ ته لاړو بیبی نو چې پروډوسر تبا شي نو کار خو نه کیږي په دې تاسو سره خبره کوم تاسو ته د دړه خبرې وکړي پروډوسر چې تبا شو کنه نو کار خو بند شو کنه ختم شو په خوا به دا چې ډایرکټر په پیل د پروډوسر خیال ساتي چې دې په خو لاړ پروډوسر ژوندې نو د مونږ انډستری په ژوندې یس یس خودو خو ختمای کنه دی خو ختمای او پروډوسر هغه سړی دی چې هغه پیسې لګي هغه پیسې لګي او هغه کار پری دی ډایرکټر ته چې بای ته پوښه کریکټرایزیشن دې پوښه خلک دې پوښه سورج چې زه پوېږم کار دادی مخکې وایي نو کار په دې باندې نن سبا ختم شو دا نه دی چې کار نشتا کتو والا عوام شتا دا ته درشد دی فلم پاور کوټ اخترم چرې دلی په لوی اخترم چرې دلی سمره کسان ناس ته ماته دوی چې هغه فلم نه دی هټ شوی بشه ولی چلې دلی دراتلو والا خلک شتا خو تاسو خو څه ورکې کنه تاسو خو ما یو فلم کولو سعید اسک سعید سه بولاغه فلم ډایرکټر
هغه چې څنګه مونږه لوکیشن ته او ډور ته ورسېدو نو هغه کار شروع کړو. مې صحیح صرف داسې کې ټول سټاف ستړی دی ته ستړی نن آرام وکړې سبا به وکړو شوټنګ. وایي نه زه به کار کوم زه به تا بچ کوم چې تا زه بچ کوم نو ته به سبا په ما فلم جوړې چې په ما فلم جوړ نو ما سره دا پچاس سٹ کسان چیرې دا چلیږي نن خو هغه ځای ستاسو په خلکو کې نشته ځم یو یو سین ته به لس لس ورځې پراته ای خلک پراته به لس ورځې پستا په دې خبره مکمل سپورټ کې خبره کوم ته واوره د بیبي خبره په سپورټ کې خبره کوم چې ته په دومره خړ نیت وړه باندې لاړې ته کوم خلکو فیل کړې ولې فیل کړې دا پیسې نه ده لګولې تا یو ژبان پیسې لګوله کنه سرمایه دې لګوله په کار چې ستاسو نن سبا هیټ دی کنه ولې دا خلک شوګانې کوي ولې کوي شوګانې دا پور دا د خپلو کسانو ته پکار دی چې دوی یو ځی شي چې بی د فلانی فلم لګي د پیله کو روپۍ لګولي کړونه روپۍ لګولي دی مونږ ته هم فایده راکړې ده مونږ ولې شو وکړو مونږ خو به شوګانې نه کولی پیسې د چا خوښه نه وي د هر چا پیسې خوښه ده لکه عام خبرې دي چې ما چا سره څه دښمنې نشته ګوره بیبي دا خبر نه کوو ماته ګوري چې ما چا سره څه یغه رشي ادا دی ادا دی دا لیکلو والا ناشته خس کرپ لکی گانا و دے دا لکو دے مثال کی پا ما کریکٹر ہو لیکن مثال در کوما او دا تینو تا یو عام جنے ہو درا ونو دے بوچھا دا ما کریکٹر خلارو تبا و بربادی کو بلکل ایک ہی کتے نا آگا میوزک ڈائریکٹر ناستے آگا وہ چیز مثال کی پا شاہد و پا پلانے گانا کو یا پا پلانے پارباز و پا پلانے گانا کو آگا گانا لارش یا عام یو شوکی تا آگا گانا کو تبا شوکا نا دا دا میں نسو فیدہ ملو شو دا آگا دا میں نسو فیدہ ملو شو پیدا خو ملا ویل پکار دی کنه دی بنوم څنګه پیدا کئ دی پخپل دا دو ویلې کنه چې ما یو فلم فلاپ شو یا بل فلاپ شو یو نه میچ هټ ورک نو بیا خلق را غوختو د لس کسان دشمنان دي دا بل لس کسان دشمنان دي د خکار ولی کئ تاسو چوس میسا کې دا فلم هټ تلې وې چې اسم نه وې اسم نه خپل پیسې را ته واپس شوي وې تاسو بس بل شروع کړو دې سره با انډستری روانه وا آشا سٹوڈیو گانے ہو گورا مخی با ڈے نیٹ شوٹنگون امانگ با دو دو درے درے شوٹنگون اپا نیٹ کی کولو اس پا کس پیگر دی سپیگر دی تش ما پا خپل بارو سٹوڈیو شانو سٹوڈیو ورنو سٹوڈیو کم دا ٹاپ شو یا غوی سٹوڈیو گانے وی آشا پیشو گانو اس پی پا کی گرد یا پیشو گانے مغری باران دولے کی دلاسا کمزور شوی کمزور شوی کتا دا ملا بی نو یغه دا خو یغه دار چې لکه خلق خپا کار دی ڈائریکٹر مین آر سے پر ڈائریکٹر سوٹ کی گی آگا پروڈوسر لاڑو تاسو پروڈوسر لاڑے تاسو تاسو فیدہ ملاؤ نہ شولا تاسو بیا پاگل آنے جی بل فلم جوڑے وی مازگو رچانے دی غراب جی بل فلم جوڑے دے مین اگا دا دے دے ڈائریکٹر نن سبانشتا پا خواہ ڈائریکٹرانو احساسو منو محبتو باگورا ماشر صاحب درې څلور ځله چې ما تاسو ته گزارش وکړ کنه او جی او شاناز بیبي چې کومې ټولې خبرې وکړې کنه دا اصل کې ستا خبرې دي ګوره ما ځکه خاموشه سره دا ورې دي اوس واوره دا ستا خبرې دي ګوره غې تعالی ما یو سمپل تپوس کړو چې د فلم انډستری د ډاون فال د دې د غورځېدو وجه سوا د دې د غورځېدو وجه سوا دا غې د غورځېدو بنیادي هغه دې ښځې تا ته بنیادی خبر چې کم رول د پاره به سوک سوټ کېدو چې ډایرکټر به وایي چې زما دا رول چې کم دی دا رائټر لیکلی دی د شاناز د پاره او ما د پاره شاناز سوټ تا نو دا رول به شاناز کوي دا نه یو منټ راکړه دا نه چې هغه څنګه لری کې یاره ورشه هغه ګډوډ باد کې خزه د بس غره ولې جی او هغه زما جی د فلم هیروین دا خبر ده صحیح ده درې مو اخري خبره چې د پیسو لټ شروع شو کریشن ختم شو ختم شو کریشن ختم شو دکر چې دښمنی نه و اوس راځو د ماستر دی خبرې لا چې ماستر غریب یو نیم 2 کروڑ روپے لګولې نو دا سره پر لګولې ماستر سم ماشوم خو نه رکی ماشوم دی یا خو هغه یو انویسټمنټ کو هغه یو سیس کو تیار د پښتنو د فلم خو صفه بجټ دی دی مین پرزا سوق دا اوم ډایرکټر دی ډایرکټر دی ډایرکټر مین ډایرکټر چتا کې تور کوي اوم ډایرکټر دی چتا بده تور کوي خبر کې دا بلکې مین مسله پکې سده جی یو کمیټمنټ تاسو راوشي
کمیٹمنٹ تاسو روشي مثلا دا فلم به مونږ جوړو په 20 لاکھ روپے کې بالکل او دې انخلای ها نو 20 پرې دا 50 باندې پوره شي خو بیا به هم تاسو دا 50 کړو بیا خو ته مجبور یې ته مجبور یې ته به کوي خامخا ته به یو سین کیږي هغه به درځي سین هغه دې پر به ته لس ورځې ناستې ناست پې لس ورځې به ناست بل واوري جی بل اور بدقسمتی په کیسه دا داسې اکټران خو نشته دا اوس دا خلک لکه څنګه چې زموږ سنگران څنګه په خواو زو صفه خبردان کوم ټیک شو جی څنګه زموږ سیستم او د کمیټمنت خلکو د جب خلکو د وعده خلکو ټیک شو جی اوس هغه اکټران هغه خلک تا تکار ګوري چې کم خلک کومانه ته رحم کوي دې راکاږي او ماغو دې ته جوړي چې ته منکر شي خبردار دي چې یو سی زه هټ شو یو سړی یو فلم هټ کړو هغه په اکشن هټ شو بل سره ولې د اکشن هغه جوړي درې سینماګانې دي په درې سینماګانو کې درې واړه یو رنگ فلم لګیو ته صدای خبره کوم درې واړو کې اوماګه اکټران دي چې کم په یو فلم کې دا سزا سیب دی وي یو سبجیکټ وسم ورا سپینه به خبره وکړو شاید خان چې خلک خوږی دا خپل ماستر شپ دی ماستر سیب ماستر سیب کله چې کہانی کیسه زوم دا به مگر دا چې تاسو دا کیسه ته خبره فلم اون دنه تاسو کوم چې دا ولې تاسو سره آی په بل سبجیکټ باندې کار نه کوي زه هم کنه سم تاسو مال لګ مکرا کی زمون فلمونه چې دي کنه زیاتر فارمولا فلمونه دي دا ای کریشن سو کوي پنجاب سره تعلق لرون کې زمونګه سکرپټ رائټر سکرین پلے رائټر مونږ ډېر لا کریټر یو وایډیا خو مونږ ورکو کنه ووري جی ووري جی او زمون سمره ډایرکټران چې دي اغي په دک کسیس باندې مختلف بل زمون فلم کتون کې سوق دي زه د تاسو ته هم دی کې د سینما م ډیر غټ لاس دي مونږ د سینما ماحول څه شه دینن سبا کچره یو سینما ماحول خوشي نو دې ته ډېر خلک راشي فلم وګور ما په خپل سترګو باندې لیدلې دي زمون د پیښور نه فیملی زی په جناباخ کې بچو سره فلم ګوري اردو فلم ګوري پنجابی فلمونه خو خیر نشته دی اپ بالکل انډستری ختمه ده زمو پختو فلم حقیقت دی چې صحیح وي دې کې ډیر غلط هم نشته لکه دا شي کنه زه به تاسو ته ما په سمندر دی پای کې مگر مچ وی پای کار قسمه مې وی خه خلک هم شته بد خلک هم شته خو تاسو سره ماستر سه بیا وایم چې انسان چې په بازار کې دا یو متل دی چې وی بازار کې لو خیالي نو هغه ټنګي ټنګي کنه تاسو په دې فلم باندې مونږ د کم فلم میوزیک کولو ماو شاوید اسمان صاحب تاسو مونږ ته د دې فلم غانا ورولې وا د مای لوف مای لوف غانا مراته ورولې دومره وخت کله کم اس کم کال دا غانې ما شوو چې مونږ فلم تاسو دومره وخت کې سرچ نو کوچ یاره آیا سوک ډایرکټر دې ما و سوک ما ته خص پروز شوټ کی گیرا تا زه تاسو ته اربا سه خپل ټیم سلیکشن وکړو آی کی سوسیټ ډایرکټر هم زو واغستم ډایلاګ رائټر هم زو ما جنگریز سب سکرپټ لیکل زمو یو ټیم نو هغه فلم مونږ تاسو یقین کې ډې نه کار مونږ کو او په 8 شفټونو کې مونږ کار 8 ورځو کې ختم او په ما ته نن نن زما پروډوسر ولې خوشاله دی دویم فلم اعلان وکړ ولې اعلان سره وره خبرې خو دا بس سره پلان کې زمو فلم هټ دی خدا به له خبره چې ته وره کنه هټ نه دی ګور هغه کې څه شوی دی کنه کوئی هټ هم نه نو پیدا خو پروډوسر تر هغه کنه یو یو سیس بل پاتې کې ډېر ماجرا سره تاسو د ډایرکټر کوم ډېر ذکر وکړو تاسو د سینما باره کې خبره نه کوي چې دا سینما والا د فلم سازانو سره څه کوي نو خدا ما تاسو څه ویل خبره او ما تاسو څه ویل ټول ګټه ګټه خو د سینما والا ګور زمون یو خار دی کنه زمون له ګور مونږ به در چلی اس خو زما خبره خبره چې راځي کنه ګوره دا سجاد د بالکل د ټکای منځ ګوره مس مینجمنت شوی دی وکیا تا به اعتبار کړی بل دې اعتبار نه غلطه فائدہ وسته ته پری دا کنه مس مینجمنت شوی دی حالانکه هغه چې کوم خبره سینما بارا کې بي تاسو سو آیا دې بارا کې پری دا کنه سینما پری دا چرتا ترزی چرتا ترزی او چرتا کی مطلب دار چې ستا په ځای کې 20 20 ورځې په 5 سٹار هوټل کې خلک راتي ورګه دا صرف نه کو دا خبره تاسو یقین وکي سر جی شارټ خبر کو ولس په ټپه دي کربات حویلی ورته وي دي میډم شیناس پکې کار کړی په لاهور کې امنګ په شیف باندې پیسو باندې ایو شیف مونږ په واغستو او سحر 9 بجې اربا صاحب کیمرا ان کا ډیر وخت راځي کیمرا ان کا او تاسو یقین وکي چې د شپې 2 بجې شي زماخ په کار پر خو چې سر زه ولاړې ما کنټینیو ټو ډریس واچو دا شتاوس دا فریم شو دا نو ما ورته ارزه خو بالکل سرجی مې ارزه خواف ما ته زړه ډیر زیات سخت ستړی ما خدا زمو پروډوسران ډیر کمزوري دي دی بنن بدا سیټ بنن ختمو دی به بچ کی نو ډایرکټر ډایرکټر عثمان صاحب داسي مونږه خانه بدوش فلم لکه ما په خپل ذاتی لیکلو کہانی زما وا ډایلاګ زمو اسوسیټ ډایرکټر زوما خانه بدوش فلم کی ا مون تاسو یقین اوسه ډې نایټ کار مون کړو او وړو کی اختر فلمو او مونږ په ورځو کې جوړ کړو او هغه فلم اوله کې دوه غلامین
دغه غلامی نه منم کسه د اولوی اختر باندې عجب ګل سیب او ارباس سیب لیکت علی خان سیب ډایریکټر او د 80 لک روپو فلم زمو ور جده 38 لک روپو فلم یو فلم ما مار پاره لیکي د دوه خزو خاون یارجی اتا کدا تا ولی کګنا تاسو زه ټول یعنی خیر ده دوه په ځای پکې دریو لیک دریو خلو خلو کدا تا ولی کګنا کہانی ما بل لیک جی کما یو کہانی مجبور پروڈوسر یری ها و بالکل بالکل هغه باندې یو لیک یو نه دوا خو یو فلم جوړ کړه دریو خلو خلو و زه پکې درې کې درو زما په خیال بچو چې دریو زو نه دی لګورې کنه نه نه دا به دیو تاسو جات تاسو پوښتنه دی پوښتنه ضروري اخري خبر راځو بیا یو مې شروع ما څه سم نه ما ته دا وې میوزیک خو زمونږ ټیک دی سیزونه زمونږ ټیک دی ته دا غني چې لکه دا مونږ به خپل میوزیک ته د خپل زور د غته به واپس راشو چې زمونږ لکان جن کې نه نسل چې د خپل باجی سره د خپل تبلی سره د خپل رباب سره د خپل ستار سره د خپل روایت سره لګمینه شروع کی یار په دې خو ما مخکم خبره کړې و او ما باقی ده په سینما کې ارشد خان دي سره د ټولو سره ما خبره کړې ده ما چوز د ورکوټ اختر کې ما فلم کولو چا کړم بعد مال ارشد خان دي دا کنه فلم هیټم شو نو په دې فلم چا کړم بعد مال خ خ خ نو ما دو تو ویلې چې ګور ارشد خان کوم واپس دغه اڑخت را شو کنه او موږ په یور نیو سټوډیو کې د دې ریکارډینګ شروع کوو موږ د سیکوینس میکوینس دا بالکل لری کو واپس ما غلا کسنګ رباب بناسو کنه په یور نیو کې ټول باری سټوډیو کې ټول په یوزي باندې بناسو کدا شروع کولو خبرې خو زما سام رخل چې ان شاء الله موږ واپس را شو راو ان شاء الله دې باندې کار پکاره او ډیرو خلکو لکه ماته په کې ډایریکټرانو ملي ماته پروډوسرانو ملي چې ان شاء الله دا واپس د غړخت موږ راول ان شاء الله زه ټری پی کوم ته ټرایو کوم د سره یو کنه او ان شاء الله ماستر سه بمو ځان سره ډنګ ډوله را ولو هغه راز به لکه سره وختي پاسو را به ول ان شاء الله ډیر خون بو کی کدا واپس خوده او د جنې چې نه سره کائنات دې ته وزه د خپل غاړي او د ماستر سه د غاړي او د شانه بيبي د غاړي د یو شو ټوپو سره میو کما یو خزه وای لګي وای واورا نه چې واورا چې دو ګنټي یو خزه خاموش کیناست یار وا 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 زما چې سی یو اعلی قسمه غدي واول زه شناز بيبي ډیر زیات ممنونې مشکورې مستاسو ثانک یو ویری مچ تاسو ډیر مننه تاسو د پاره پرایډ دی یا ساته خبر ټي وي د پاره موږ د پاره تاسو ډیر مننه ډیر شکریا باوی خلک بار سر سوي نه چا منه نه به منه نو ته موږ د پاره پرایډ سجاد ډیر مهرباني خپل کار خو چت ساته زبردست ساته خبر ټي وي تاسو فلور دی خبر زموږ ډیجیټل خبر او تاسو یو بل ګوري دا پروگرام به تاسو وګورئ پته به تاسو لګي ډېر باندې زرو ویل ډن شاباش څومره کرونه چې دې کړی دي نن ماته پته بلا کرونه تا پرې خو نو تاره منډه کړه ماته پته دا چې تک شان عزت احترامي دا پروگرام ستا خپل ځای دی ان شاء الله او بيبي کاینا ستا ډېر باندې دې ډېر مين نه بيبو مصیبت دا دي دا خدای ماته سوي نه محترم ماستر لیدر صاحب ثانک یو ویری مچ ستا درا تک مننه ستا خبرو مننه په ایمان ته او نن ډېر خوشاله تاسو خوشاله اوسئ گا اجي زلف دې په زلف کې دا تر کو نو په خیال زلف دې په زلف کې دا تر کو نو په خیال زنگل مستین بسکن لے چکی خوری خکاری لے چکی خوری خکاری لے چکی خوری خکاری ات سوک میں مبولا مینا اللہ نہیں لری هر څوک مېم بولا مینا لامې لري مقصد لیلا قتل سترګې د مجنون غواړي سترګې د مجنون غواړي سترګې د مجنون غواړي مینا اسام کام دې ځلې ژوند غواړي مینا اسان کار نه دی سالې کوم دن واري لو بيتي تو سرا دنګ زم تړون واري دنګ زم تړون واري
ټینګه زم تنواړي ستا شکر مسودای ستا شکر مسودای زکا ګرځ مهاوای زکا ګرځ مهاوای شكرا ستاتور استرجي تورستر کی سمایا دی